رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء ان انا الا نذير وبشير لقوم يؤمنون. سورة الأعراف نحم سفارة دو رسم الرقوع 187 نمبر آيات تدين المخي آيات كي هم تدين خبر ذكر روشو چه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا ہی بغیر نشتا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نا علامت شمر انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام دی او شمر فرشتی دی نو دا اللہ پاک دا ذات نا علاوہ اچھا تا ہم علم غیب نشتا مادا تا فرنوی جو علم غیب دی بل خبر دا غیب دی نو دا غیب و خبر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ جل جلالہ ہوا رکھنے ہوا دا باری سی جو علم غیب دا غیب دا ہوئی چکا پٹ دی زر زر دی او دا غیب سڑی خبردار دی داغی خبرداری دے میں غیب ہوئی جدا خاصا صرف دا اللہ جل جلالہ ہوئی اور رکھا ہم کہتا ہوئی کہ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چکر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پر معراج پشپا باتی اسمانوں تا اتلو سبحان الذي اسرا بعبده دا اسرا کہ پیغمبر علیہ السلام نے مکی مکرمینا بیت المقدس پر دور دی او دا بیت المقدس و چکر بیا اسمانو تطور دید دید بیا راج بیا نو بیت المقدس کی پیغمبر علیہ السلام انبیاء اکرام علیہ السلام تا منزور کرے نو دبی کی انبیاء اکرام علیہ السلام کلو کی یوم اللہ تبوس کی چیرا دا قیامت علم چاہتا شتا بیا تولو بیا رازد ابراہیم علیہ السلام کا تبوس کو سکتے جی خلیل اللہ دی ابراہیم علیہ السلام ہم موجود دی دارا تبوس کی بھئی ماں کو دے علم نشتا بیوی راضی دے موسیٰ علیہ السلام کے تبوس کو دے کلیم اللہ دی موسیٰ علیہ السلام کے تبوس کی جگہ آمد اللہ پاک سر بخبری کمال ابرا آیا راس موسیٰ علیہ السلام کو دے چھ ماں کو دے علم نشتا بیوی راضی دے عیسیٰ علیہ السلام کے تبوس کو زکا دی تا قیامت پا علامات بکی دے لدر وقت تک دا تا قیامت یو علامات یو نخلا دا غیر تا قوسو کو عیسیٰ علیہ السلام کی جماعت ہم کا دیکھ جب نشتا نو غرص دا چی زمون کا عقیدہ سرا زمون کا دا طولو چی دا غیب و علم صرف اللہ پا دا غیب و علم چاہ دا دی صرف اللہ جل جلالہ ہوتا ہے دا نفی او دا شر مالک دا صرف اللہ پا دا خیر او دا شر مالک دا سنگ دی اللہ پا واس پا دی آیت کی مونگا دا داوی چی دا خیر او دا شر مالک چی اللہ دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی کو زنیما زو زانتا نا نفع ورکولیشا نا نقصان ورکولیشا او یو کم دیر شمع سی بارگی دی لا املک لکم ضرم ولا رشدا اے انسانانو اے مسلمانانو اے تمام خلقو لا املک لکم ضرم ولا رشدا نکر جلتا اس تا سخیر در رسولیشا یلی دا خیر مالکی ما ساسو پرمانکی شتا سو بزر خیر در کو او نا شر دا خاصا سر دا اللہ پاک نو دا غیب و علم دا اللہ سر دی او نفع نقصان ورکول دا هم دا اللہ پاک کار دیکھ دا چاہ سے اختیار نشتا دا اللہ پاک دی خبری ذکر دی قلے پیغمبر وردو آئے لا املکو زنی ممالی لنفسی دا قلزان دا بارا نفعا دا دفی ولا ضرر او ندو نقصان دا دی سے اختیار ما دا نشتا إلا ما شاء الله. إذا كنت أقول يوم خبر يا أبو سعد، كم كان ما شاء الله ويدا دي ده بيحكي عن لي. أكثر كم كان شسر راجي سما سما راجي، ما أكثر وين؟ أنا ده بولير أو سلام رسي. ده كفريات بعض الحق.
هذا مسلمان غير الفاظ من على تقولير الغوصة راولة سيجن على الثاني راولة سيجن دا الفاظ يزبط وردا كفرية دي الغان ساقا كما شران دي غلط في الميكي دي ندي خبر دا بفاظ دا سر عوار دي من چه چاة وصفة دولة كدرا عين طرف بانداز سي الفاظ موها نو ولا ضرر بدا نقصان إلا ما شاء الله مگر سچي والي الله ہاں سچی سمر چی اللہ پاک منظور بھی بس آپ عمر نقصان ہم راضی اور آپ عمر خیر ہم راضی نفع ہم راضی بیا پیغمبر علیہ السلام فرمائی ولو كنت کچری ولو كنت اعلم او کچری زب و ہیدری الغیب فہیل بے غیب پانے دلتا قرآن کوئی کچری زب غیب پانے فغیب پانے کوئی دلی علم بے غیب زمان سرنے جو لست اکثرت من الخیر جو ما پر دیر را کل کری ہو دا خیر هذه خيرون من ذات الله وما مثل يسوع او نبو رسيد لما تستقبل كجري ما تدا غيب علم وي وما ما تو خيرون بما لو قلت ما تستقبل دار الرسول غورا ده هجرت وكال ده محرم يا شو خيبر فتح شو خيبر ده يهود وغرو يهود بلي غير زياده یہودیان پدی کے ڈیر زیادو نو چکا خیبر فتح شو یہودیان سڑیم خواب دی خزیم خواب دی ماشومانیم خواب دی بڑاگانم خواب دی بڑاگانم خواب دی در طول یو شام قامو چیتا سو شو خیبر خزرم کر رہا او پدی بازی کوئی دنا کچھ ری در پیغمبر خیلاب در صحابہ و خیلاب کنگا جنگ کنگا جنگ کنگا جنگ کنگا جنگ کنگا جنگ کنگا جنگ کنگا دا زد تا کل خطر ناکسیز دی وما دویلو دا زد چی دی دا دی یهود و عمل دی دا زد دا دی یهودیان و عمل دی بای سری زد بار دی مثالی دا سری تو با دو موسوی علاکا وی اشپا دا آقا زد بار دی نوی ورز دی علاکا شپا دا اوی نو ورز دی سوچتا چی ما ملامتا کی زوام چی ورز دا زدی دیو اشپا یری نو بای سری دا سری زد بار دی راشی داری پر ایس سی داری دیشا داری نمو قرآن کی ایلاش کنا با حدیث کی ایلاش داری ایس سی داری دیشا و زد دل خطرناک چیز دی اللہ پاک دی پر مونگا گی یعنی دا زد دل دی اللہ موسا دی اللہ پاک دی مونگا را پوہ را دی دی زد دل دی اللہ پاک پا حفاظت پان دی چکم عالم یو سوری ما تا روح خبر رو کی دا قرآن دا حدیث و خبر رو کی مزوام چی صحیح دی زیب منا استاح برا منا مونگا سوی منا معنا افر رو زیبای او کس دی او کلی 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 کم جہاں کا رہا کہ لاس سے وسوم دے خیر محمد مکی صاحب دادا رحیم بیان خان دے مگر مدرسے دادا اور بیت اللہ شریف کے اکثر کل نان دی راسی مطاف کی دارا رکم دے کی طواف کی انتا در سور گئی اکثر بیت چھت باندی انتا در سور گئی بیور چکلون راسی تا حضور دی گئی نباہی کی جاوکس تا پوچھ گئی تاویز بتا چھے تاویز سنگ ہے تا جائز دے تا بنا جائز ہے مکی سے بردوئی پاکم کاغذ کے پاغی بند قرآنی آیات دی کے لیشن دا حدیث جی کا مالفاظ دی اگلی کے لیشن دا جائز دی ہم کچھ رددین علاوہ عبرانی جب کسی دی کے لیشن سوریانی کسی دی کے لیشن بر جب کسی دی کے لیشن آگر جائز دی ماں پہ بینیو مرگنی تو ملے ہوئے ردیس کا ضرب آگر تو ملے ہوئے علاقہ میں مگی سے ادھا ہوئی ماں تسا ہوئی دا ستاسو سړی دی ځکه تاسو دغه خبره ده لکه خدای باندې تاسو موږ د افرادو سره په وخت دی تاسو افرادو سره په وخت دی زه ما ودل به میدان له په دې بنیاد درولې وو چې هر یو تعویز دا شرک نه هر یو تعویز دا شرک نه په کوم کې شرکیه الفاظ دی دا شرک دی د قران د آیات مثال په توګه دا د قران په معنا ده او دا د سفر لپاره په ټاکلو کې مجبور کیږي نو په دې کې د شرک سړي یو چې دلته یو کس راځي پاتې نه دا ویل دي مور دې مراش سعودي عرب کې نه ویل راغلي مستا وګوره مون کې دي چې چا ډکړي مراش دما نه نیکل ګور باو نیکل بسم الله الرحمن الرحیم مې دا ما سم نیکل بسم الله دې مې دوه راخه په یوه کې کوي اه دا زه کې نه بیا مې سورې پاتې هم نیکل مې دا پر سورې پاتې خلا بیا په سورو سم نیکل فلم ما القوا قال موسی ما جئتم به السحر دا یو د سړي صفاله د سورې یو سایه دې نیکل دسه بیا پس روس سونی کنا اور اعوذ برب الفلق اور اعوذ برب الناس
بیا می دانیم بعد کلی کلاس آیات شفا و یشفی صدور قوم المؤمنین یا ایها الناس قد جاءت موعظه من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين واذا مرضت فهو يشفيه قل هو للذين امنوا هدى وشفاء يا حي حين لا حي في ديمومه ملكه وبقائه يا حي ده الفاظ مولده في فديك ما شركيه شريكه دي وهنا ماذا يرى ربك على الفاظ ما هو تمہیں تھا تو بدی بنیاد میں ما چکورا ار یو تعویز دا شرک نہیں وہ اکثر دشیا گام تعویز نہیں دیر خطرناک دیر ساوال دیر گن برائے کے کرے سے کڑی گٹوں نہ خطرناک کلا کم دا دغ نو ار تعویز دا تو شرک نہیں خبر بھی پسد کرے گا نا ما ما ورت دا اسلام پر بھی ما تو نہیں نہ ساو سنے دے سکتا میں سب میں ما کو بل سے ادان دشت میں ما کو بدی بنیاد میں کہ ہر یو شرک نہیں باہر یو زے کی باہر سڑی بات دے کفر الله شرک و فرق اول اذا كنت ده مورد خطرناک کار الله پاک دې زموږه حفاظت وکړي نو پیغمبر علیه السلام چې کله خیبر فتح وو د یهودو سره ډېر پام شو پریشانی شو دوی یو ښځه پوهه کړه ښځې دې وي وایي داسې کار وکړه وایي دا پیغمبر راغلی دی او ویدي خو دا هر چا دعوت کوي خو د ده سره څه طریقه کار وکړه چې دې ختم شي نعوذ بالله پیغمبر علیه السلام طالب ته وحو نو دا راغلل پیغمبر علیه السلام پاره د دې زنانو مو زینب دا یهودیه وه پیغمبر علیه السلام نه چې راغلو ویې ده له رسول صلی الله علیه وسلم وایي زه تاسو له دعوت ورکوم دا ورته اپاره بېلې ورسره دوه څلور ملګري ناست وو په هغې کې ورسره یو صحابي بشر ابن براء ابن معمور دې ورسره هم ناست ورته ویې ده له رسول صلی الله علیه وسلم دا ملګري بېرته ځان سره راغلي نبی علیہ السلام فرمائیں سیدہ خو ایساو سب وقتی دا پیغمبر علیہ السلام دا بیزی دا چیرے دا دیر اوگا وقا دا گا پر دون دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وقا وی دا دا سب لڑا دیو اللہ چیرے را چالا رکھنا دا دوم میں خطرناک زہر چی واقع بے چکم تیز روپ دا دا وقتی دا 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 باند زہر نگی دا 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 پیغمبر علیہ السلام کی رسول صحابہ و سرم کی رسول و دی زنانے تا کو سمو کو نبی علیہ السلام کا کہ سر وقتی زد کو دلن طریقت نا اپا کارو تا رسول اچھا زیادہ بیلمہ شے و دی کشار و نیشتا تو بیلمہ شوالی آپ تا رکھا مخا پکھ لیتی برای کو در لیتی تا کو سیو کا ارے کمال رہا سیس کو لیکن اکو روپے کی زنان سور رکھلی مو پشریت نا چلی مو پشریت چلی دو بیلمہ سادر ہوں بسان دی کوربا سادر ہوں بسان دی پرولی کون ہوں بسان دی آس آسان دی اکثر وجب عزيز ماذا بدل يو يو ركب في ذو
پدې وجه باندې موږ علماء وایي چې پیغمبر علیه السلام په مرتبه د شهادت بیرغ شو. پیغمبر علیه السلام دې شهیدو شهادت مرتبه ونی چې کله یو سړي له زهر ورکړې شو او دې وفات شو نو دا دې شهید دی. یو سړي باندې دیوار وغوړېدو دې شهید دی. د غر نه وغوړېدو دې شهید دی. په اوبو کې دې غرق شو دې شهید دی. دا د شهادت خپلې خپلې مرتبې دي. نو پدې وجه موږ وایي چې پیغمبر علیه السلام په دغه مرتبه شهادت وا نو پیغمبر علیه السلام ته کوچې د غیب او علم وي نو وما مسني يسوع نو دا تکلیف په نبی علیه السلام باندې دی. پیغمبر علیه السلام شهادت نه پورته بل یو ځای کې پیغمبر علیه السلام نه د لرې قبایل ورغلل. قبایل راغلل پیغمبر علیه السلام ته وویل دا رسول صلی الله علیه وسلم مونږ ډېر خلک یو زموږ سره زموږ دا سردار هم راغلی دی دا مشر دی راغلی دی او زموږ شوق د الله د دین سره ډېر زیات دی. مونږ وایو چې مونږ دین ساتو او زموږ کورونه ډېر زیات لري دي. مونږ سفر کړه دي مونږ نشو راځي خو چېرې تاسو مونږ له څه کسان راغلل په خاطر مونږ ته دین وښایي دین به مونږ ته زده کړي. پیغمبر علیه السلام فرمایي ډېره بده او یا صحابه سره نبی علیه السلام ورته او فرمایي چې دا او یا وانه دا ستر وانه صحابه چې دا حافظان دی اوس هم نه ګلان شو چې لاره چې کله دوی خپل علاقې ته ورسېدل دوی ارادې بدلې شوې چې ارادې بدلې شوې چې څنګه ورسېدل دا اویا وړ صحابه چې دی شیطان دا ټول شیطان. نو روایت کې راځي چې پیغمبر علیه السلام به تر د یوې میاشتې پورې قنوت نازله فرمایي. قنوت نازله دا به د سهار په مانځه کې قنوت نازله دا ویل کېږي تاسو کله چې مال خراب خراب شي کله افغانستان باندې امریکایي حمله کړه نو هغه تاسو شي ورته دا د نړۍ دوه کې په فهرست سره په تړاو راځي باندې د شپې شپې راځي چې دوه یو په دین کې د شپې شپې په فهرست سره په تړاو راځي موږ ټول تاري باندې پاسو او په هغه په باندې په حضور باندې ټول وته وره ټول دعا وکړه او دا غیر په دې په ورته نظر بیا وو ها په دې مرکز کې باندې کې بیا کېده شی ګولې سره په تړاو ورته نظر نه ځان ترې کړه نو پیغمبر السلام د رسول الله او داغه نبی کړي او صحابه کړي هغه کارونه دی الله پاک زمونږ د لاسونه نه ظاهري چې کم بدعتي او هغه دین ته مونږ ته او زمونږ اخرت ته نقصان راکړي. قوله پیغمبر ورته وایا لا املکو زنه ما مالک لنفسي د خپل ځان لپاره نفع عند نفي ولا ضر او نه نقصان الا ما شاء الله مگر سجواري الله پاک
ولو كنت او كچري اعلم كنت اعلم زبويدلي الغيبه فعلم غيب باندي لاستكثرت وما بدير راتول كديو من الخير ده خيرنا وما مسني السوء او نبورسيدلي ما تستغرب ان انا نيمز الا مگر نذير ورون كيما وبشير او زير وركون كيما لقوم داعي خلق دبارا يؤمنون شيمان لري صدق الله العظيم آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وسلم يا الله زمان قلبي وعلى طول قناونا مافك يا الله زمان سمر مسلمانان وفاتسوين دا طول بخانا نصيب سمر مسلمانان بماران دي دنیا پا گوڑ گوڑ کی دي الله طول لشفاء كاملا عاجلا مستمر رور کی سمر مسلمانان قرضدار دی الله قرض د خپل غیبونه ختم کی سمر مسلمانان جائز حاجتونه دی الله د خپل غیبونه پوره کی یا الله سمر مسلمانان پریشانې دی د روزګارونو پریشانې دی د کورونو دی د زړونو دی الله ټول په خوشاله باندې بدلی کی یا الله زمو چې سمر نیک اعمال دی ټول خپل دربار لري قبول کی یا الله زمو د قران پاک ته دا ناشته د دې د ترجمه تفسیر اوریدل یا الله موږ په دې باندې د عمل کولو توفیق راکې یا الله دا زمو د ټولو ګناهونو کفاره وګرځي پیغمبر علیه السلام سمره د خیر دعاګانې د خپل امت لپاره کړې دي زموږ په پوره پوره حصو کې د سمره شرونه یا الله پناه غوښتې د ټولو شرونه موږ له پناه راکې یا الله د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم شفاعت زموږ نصیب کې یا الله د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم د لاسو مبارک د حوض کوثر به یا الله زموږ نصیب کې یا الله د پیغمبر علیه السلام دیدار جنت کې الله زموږ بار بار نصیب کې یا الله خپل دیدار موږ ته بار بار نصیب کې یا الله موږ له د دنیا او د آخرت خوشحاله راکې یا الله د دنیا او د آخرت د پریشانو د غمونو یا الله موږ محفوظ کی یا الله موږ له خپل دین باندې د چلیدلو توفیق راکی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې یا الله د چلیدلو توفیق راکی یا الله موږ له آخره خاتمه موږ آخره خاتمه یا الله په ایمان سره کی یا الله موږ له په داسې حال کې مرګ راولي چې تاسو موږ ناراضي داسې حال کې یا الله موږ له مرګ مراولي یا الله چې تاسو موږ نه ناراضي یا الله زموږ چې څومره نیک اعمال دې ټول قبول کی آخره خاتمه یا الله په ایمان باندې کی اللهم احسن عاقبتنا فی الامور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.